حال دی نو عدم استحکام دی په ملک کې او څو پورې چې سیاسي استحکام په ملک کې راغلی زموږ معیشت هم نشي ټیکېدی او دا سلسله په اسلام آباد باندې بیا دلته راتلل او درنه ورکول کو راشي یا رانشي خو لارې وبندېږي خلکو ته هم تکلیف دی او ټوله دنیا وګوري چې یاره پاکستان کې څه کېږي نو زما په خیال نتیجه خو به ما ته هغه نه ښکاري چې د عمران خان کو د رهایۍ دپاره دا کېږي نو خو څو وایم کو په دې باندې رها شي البته دا وخت چې عدالتونو ولا اوسه پورې ریلیف ورکړو نو کو نور ریلیف لږ کوشش وکړي نور ریلیف هلته مې وکیلانو سره شته کومې پورې زموږ صوبې حالات صورتحال چې دی نو هغه خو زما په خیال اوسه پورې څو نور څه ته روزګار شوي نه دي دا چیف منسټر دی او د هغوی ټول وخت هم بس نن فلاني ځای کې جلسه ده او نن احتجاج دی او نن لانګ مارچ دی نو دې سره خو د صوبې صورتحال وروسته ورځه خرابېږي او زموږ خاص کر دا مسله د کوم د دهشتګردۍ والا چې ده نو هغه خو ډېره سنګینه ده او وروسته ورځه روزانه یو نه دوه درې څلور واقعات کېږي جنوبي اضلاع خو زموږ داسې دي چې هغه خو بالکل دلته د حکومت رشتې نه او کو دا همداسې صورت هغه شي نو تاسو لیدل چې خلک هم بیزاره شوي دي صرف د دې واقعیت نه بلکې هلته چې کوم د فوج د شتې پرتې هغې خلاف هم اوس اوازونه راوچتېږي چې یاره دا تاسو دلته یې او دلته فوج دلته داسې حالات جوړ دی نو په دې لحاظ سره خو زموږ صوبه خو وروسته پاتې شوه ډېره زیاته او وروسته ده په دې کې په اضافه کېږي نه موږ ته د خپل حق میلاویږي د مرکز نه به دا به ووایم چې مرکزي حکومت کو بس دې وجه باندې دې صوبې ته خپل حق نه ورکوي چې یاره هلته د پي ټي آی حکومت دی نو عوام خو ټول پي ټي آی سره نه دي که نه د عوامو په دې کې څه غلطي ده نو هلته پکار ده چې خپل حق ورکړي او پرون دا ورځ درې مخکې ډي جي ایس پي آر چې کوم بیان ورکړ نو په هغې باندې خلکو شدید رد عمل دی چې بھائی تاسو داسې بیانونه ورکول چې ستاسو ضرورت څه دی او سیاسي بیان ورکړی او چې بھائی دا تاسو ته جهیز کې ملاو شوی دی دا نو داسې الفاظ استعمالول هم د پښتنو توهین کېږي او زما په خیال دې سره نور حالات خرابېږي نو زما په دې لحاظ سره خو د دوه صوبو ته وګورئ خیبر پښتونخوا ته بلوچستان ته دواړو کې یو صورتحال ښه نه دی د دې په وجه اوس چاین هم په دې باندې هغه کړی دی او خپل خلکو ته دا ټریول اډوایز ورکړی دی چې بھائی خیبر پښتونخوا ته به نه ځئ ځکه چې هلته حالات ښه نه دي نو چې انویسټمنټ هم نه کېږي هلته نور څه ترقي هم نه کېږي او څه پته هم نه لګي دا مرکز نه خپل هغه نشي اخیستی نو او دا وروسته ورځه په دې دهشتګردۍ کې اضافه کېږي نو دا خو صورتحال نه دی بل دا ووایه چې تاسو ووایئ چې کارکردګي د صوبایي حکومت نشته نو ګورنر خو د وفاق نماینده دی هلته نو داسې هغه ولې څو سوپېرې اوفر وزیر اعلی صاحب ته وکړو چې موږ کینو لکه د پښتون جرګې په حواله چې دې کېناسته یو ښه مثبت دغه راغله هغه غټه مسله حل شوه وفاق سره چې زموږ کوم حقوق د خیبر پښتونخوا دی وایي یا تاسو کومه خبره وکړه د دې د حصول لپاره څه کول پکار دي بینګ موسټ سینیئر پولیټیشن دې کې ګورنر صاحب مخکې ورځو کې خبره کړې وه موږ سره هم کړې وه چې یاره ټولې پارټۍ را یو ځای شي او هغه جوړ کړو خپل چې کوم زموږ صوبې مرکز ته څه زموږ بقایاجات دي او زموږ څه ضروریات دي چې د هغې یو لسټ جوړ کړو او هغه بیا مرکز سره په هغې خبره وکړو خو هغې کې مخکې پیشرفت نه یې شوې او چونکې د ګورنر او د چیف منسټر خپل منځ کې رسکشي ده یو علاقې دي یو بل سره الیکشنونه کړي دي نو هغه یو پکې یو مسله ده د هغوی په یو هغې باندې دا
یو ځای چې تا کېږي نه پکار دی چې یو داسې طریقه کار جوړ شي چې کم از کم دا اختلافات شته خو یو بل سره کېناستل د صوبې هغې کې د حق لپاره خو د سیاست نه بالاتر ټول کېناستل پکار دی چې یاره مونږ کینو او د دې صوبې چې کوم حقوق دي د هغې لپاره آواز اوچت کړو.